دلته د صدر کې یو ملا او خدای دې وبخي اوس مړ دی دلته یو گورنلو هغه به په دې جماعتونو ګرځېده یو جمعه یو کې مونځ کړی بل جمعه بل کې مونځ کړی بل جمعه بل کې دا ځان به خوده خلکو ته چې کینې زه هلکه خو چېرته یو طرف ته کښېنه بېختي وځه مونځ کوه نو اوس په جماعتونو سله ګرځي نو یو جمعه دلته م راغلی و خو شکر دی ما ته پته نه وه لګېدلې نو هغه ملا ته چې پته ولګېده چې ګورنر صاحب راغی نو خطبه یې نیولې لاس کې امسا خطبه یې په ځای پرېښوه پیزار ته یې ورمنډه کړه او د هغه ځای نه یې راونیوه په مخکې صف کې کېنولو مخکې صف کې دا واورئ څوک چې مخکې راغی به مخکې ناستي چې رستو راغی به رستو ناستي چې هغې نه رستو راغی به رستو ناستي که بادشاه راشي او صفونه سټو او ځای نه هغه د پیزار په ځای کې به کینی دا به نه کوي څوک چې لار ورته اوزګاره کړي چې بادشاه له مخکې ځای پرېږدي نه تاسو هم دا یاد لرئ دلته راشي ریزرویشن کېږي دا څادرې څوک وغورئ ځای ونیسي څوک څه وکړي څوک څه وکړي بیا آخر کې راځي د خلکو په اوږو باندې خپیاړئ دا ډېره سخته ګناه راغلې کم ځای میلاو شو جماعت د خدای در دی خدای در کی اپنے قدموں میں جگہ دو تو یہ سمجھوں گا میں مجھ کو بخش دیا تخت سلیمان پیزار کی چور تو ادرے گی اور پدا خٹو کی تندے ولگے په خدای قسم د دې مخ کې صف نه زیات اجر دی ځکه چې خدای خو عجز غواړي عجز جړه فقر څومره عجز وي داغه په دربار کې عمره به رحم در باندې زیات تاسو خیال راکړئ نو عزیزانو عرض به داو چې نوح علیه السلام قوم چې و خیرې ورته ځکه وکړي چې نوح علیه السلام هم طبیعت بشري لرلو او د طبیعت بشري نه چې دی پیغمبران هم بې نیاز نه وي لنډه غوندې خبره درته عرض کړم بله ورځ یو سړي ما نه تپوس وکړو سړی و مالدار ما ته وی چې دغه مال او دولت مونږ له خدای را کړی دی نو دا غریب هم د خدای بندگان دي په کار دا دی چې دوی له هم ورکړی ځکه چې زما مخکې یو سړي ته زکات وغوښتو د ورکولو نه نو د هغې په ضمن کې دا خبره وکړه ما ورته وی چې عزیزه دا دنیا ټوله الله پاک دارالامتحان پیدا کړي دارالامتحان معنا دا ده چې هر سړی په خپل ځای کې په امتحان کې وي او هر سړی به د خپل قابلیت مطابق پر چلی کی غریب باندې دا امتحان دی چې بل مې ورکړي دي او تاله مې نه درکړي ګورم چې ته زمانه شکایت کوې او که زما په نه ورکړو الحمدلله وی مالدار باندې دا امتحان دی چې دغه هم ستا پسان انسان دی بلکې تا نه ښه انسان دی دا اوس مالدار چې کوم دی دا د پاکستان خسکی مالدار دی کې د سړي زوی اډو شته نه ځکه چې د سړي زوی هغه مالدار ته وایي چې د هغه دولت او مال دا د الله په مخلوق خرچ کیږي او د خدای په لار کې خرچ کیږي د سړي زوی هغې ته وایي هغه د سړي زوی نه دی هغه مالدار چې د چا دولت په شراب او په زنا او په کباب او په دې څیزونو خرچ کیږي دا انسانان نه دي بالکل نو د مالدار امتحان دا دی چې دا تا نه ښه انسان دی او تا ته مې ودرولو نو ستا د ایمان امتحان دی ګورم چې ته د سره څه چل قرآن کریم کوم آیات چې ما ستاسو په مخ کې ولوست الله فرمایي چې دغه دولت چې دوی ځان د پاره جمع کړی دی یوم یحمى علیها فی نار جهنم
دغه دولت د دوی به د جهنم په اور ګرم کړی شي چې دغه دولت ولا ګرم کی نو فتقوا بها جباههم د دې دولتمندو تندوله به په داغونه ورکړی شي وجنوبهم او بیا به په د دوی ډډو له داغونه ورکړی شي وظهورهم او بیا به په دوی ملاګانو له داغونه ورکړی شي او بیا به ورته ملایکې وایي هذا ما کنزتم لانفسکم داغه دولت ته چې تا جمع کړی او د خپل ځان دپاره نن به په دې اور ګرمیږي او ستا تندي او ستا ډډو او ستا ملاله به په داغونه ورکړي بیا به ورته آواز وشي چې اوسکه خوند د هغه دولت چې کوم تا دنیا کې د ځان دپاره جمع کړی او د الله نوم به درته واغستی شو ولا به دې نه ورکول نوم عزیزانو ډېر خلق داسې دي یو سړی راشي او سوال وکړي د خدای په نامه ځه رکشه غټ پټې تنې ته دې وګوره سنډه عمره غټې فلان دي دا ډېر لوی ظلم تنې ته غټ څه کوي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی چې سوال کون کې که په اس درته سور راغی او سوال یې وکړه نو که ګډوری دې حلال کړی یو هغه سوي نوکې پرتې وې اوله ورکه خو اسې مت واپس کوه که بلکل څه نه نو بیا ورته وایه چې معاف کا یغفر الله لک ولنا الله دې تا مبخي او خدای دې ما مبخي داسې جواب به ورته تاسو خیال راغی واما السائل فلا تنهر چې قرآن ویلی دی هلته یو توجیه دام ده چې چا درنه سوال وکړه نو رټې به نه دګنه به ورته نه کې د دې وجې نه کم خدای چې دا په لویه تنه سړی تا ته ودرولو دی او لس پیسه ګیز سوال د پاره هغه خدای تا هم بل ته ودرولی شي که نه شي ودرولی هغه تا هم بل ته ودرولی شي نو عرض مې دا و چې دې کې به ډېر خیال کوئ چې انسان خو ډېر لوی شی دی انسان خو ډېر لوی شی چې پمن سپی سپی اب هم د ځان نه اوچت ګڼې نو هله به ته سړی کېږي عزیزانو بزرګ کېدل آسان کار دی لوی پیر به درنه جوړ شي صاحب او دا د دنیا حمر چې دي دا به در پسې روان وي او صاحب لوی پیر به او بزرګ به انسان کېدل ګران کار دی چې انسان شي او خصلت انسانی در کې پیدا شي تا ته پته ده چې الله په انسان باندې انسان نامه ولی ایښې ده ولی ځکه چې انسان معنا دا ده چې هغه د یو بل سره مانوس وي مانوس د یو بل علاج وي په یو بل قربان وي اور نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے مزہ تو تب ہے کہ گرتوں کو تھام لے ساتھی خوندادے چ پریوت ہے سڑے روچت کے دا کمال ہے یو سڑے او غرزے دا او تیر روچت دا صفت ورشد لندن پا انگریزانو کے او گورا سپے اوالو پا موٹر نو ورته به ودرېږي او هغه سپی به موټر کې واچي او هسپتال ته به بوځي او دا هغه سپي مرهم پټي به وکړي او بیا به روزانه ځي او دا سپي تپوس به کوي چې د هغه زخم ټیک شو که نه نن ستا ملک کې به دا خلک دا چلو کړي
ستا ملک به انسان په موټر وویتي وتښتي، په لارۍ سړی وویتي وتښتي. تېرو ورځو کې زه سوات نه را روانم، ما نه مخکې یو د تیلو ټینکر روان، یو ماشوم یې رامنډه کړو، سبم سر خوګوم، خو د ټوکړې ټوکړې په سړک وغورځېد دا ماشوم، لکه هندوانه چې د ډېر اوچت نه رالړکې او د هندوانې پوستکي او دا سوروالی دننه چې دی داسې وشیندلی شي په دې سره، ځکه چې وړاندې یو ټیر پې تېر شو، وروستو نه دواړه ټیره پې نور تېر شو، نو دومره دومره ټوکړې په سړک وشیندلی شي. ما ورته کته داسې، نو ډرایور یې نوره خپه ورکړه، نو ما خپل ډرایور ته وویل مالوي نیسه چې درنه خلاص نشي. بس مخې ته یې ودرېدو او ټینکر هم ودرولو، مال تختې ولې زما په خپو پرېوته چې اوس مې دا خلک کلي خلک کراله ما به مړ کي، مال مړ کېده دې نشته، خو تختې ولې ظالمه، تا کې دومره انسانیت نشته. تا ماشوم ټوکړې توبه استغفار، خدای پاک دې ساتي. نو دا کلي هغه پلار چې د هغه ماشوم یې راغو، نو یو دومره کوتک ورسره او زما دې سر لی برابر کړو، هغه دا خیال وکړو چې جوړ ده وواله. خیره خلکو د کلي خلکو زه پېژندم، دا چرسدې نه لاندې دی خوا دی دی، زه خو یې اخلاص کم. نو بالکل د هغه دماغ کار پرېښی و، نه د مور دماغ کار کولو نه د پلار دماغ کار کولو. نو عرض مې دا و چې دا زمونږ دا انسانیت دی چې سړی ووتې تښتو، دا خصلت ورشي هلته زده کوي. اوس بله خبره ده چې دا خلق لاړ شي او په لندن کې ډاکټري زده کي، نو چې دې ملک ته راشي بیا د پیسو په خوند داسې واوړي چې که په بم سړی الوتی که نه، نو هم چې د دوی د پیسو ارتالي، نو هغه د بم الوتي ته هم نږدې نه راځي. دا ستا ملک دی. ضیاءالحق نن بیان دی په اخبار کې، وایي دې قوم ته لازما ضرورت شته، زه به لا ناست یم، ناستو سه توره خاورو له لاړ شي، تا لرې کولی څوک شي، ناستو سه. دا قوم چې دا کرداري چې ماشومانو نه غوښې پرېوتې دي په بم الوتې دي، او زه ووایم چې زما هړتال دی، تنخوا مې نه لګي او تنخوا مې نه زیاتېږي، زه به دې مریض ته نه نږدې کېږم. ته ووایه په ایمان چې زه د ژوندي پرېښو قابل یم؟ کوم ملک انسانیت چې دایي، دا انسانیت دی. رحمان بابا خبره ده، وایي انسانیت خو په دولت نشي رحمانا، انسانیت خو په دولت نشي رحمانا، که بت زلزله د سرو شي انسان نه دی. بت د سرو زرو جوړ کا او وې دروا، هغې ته څوک انسان وایي؟ په دولت خو څوک نه انسان کی، په بنگله کې خو څوک نه انسان کی. ورشه دې بنگلو کې سپي هم ډېر، غاټ غاټ سپي په بنگلو کې ساتلي، سپی هم بنگله کې اوسېږي، نو هم انسان شو. موټر کې ګرځي، موټر کې سپي هم ګرځي. ورشه دې معتبرو ښځو سپي هم ځان سره موټر کې سواره کړي، نو سپی هم انسان شو. اوی جاز کې دی، اوی جاز کې قسم دی د معتبرو سپی چې لندن نه راولي، جاز کې راولي، نو سپی هم انسان شو. په عربونو روپو دا یو شعر د رحمان بابا ارزان دی چې انسانیت خو په دولت نشي رحمانا، انسانیت خو په دولت نشي رحمانا، که بت زلزله د سرو شي انسان نه دی. ته ما کې عقل دی، ما کې شعور دی، ما پورې سر دی؟ نه،
عقلونه مقلونه ارسه قربان شاه د مینې د یو ساس کې د اوخنه ارس چا د پاره دی چې یو ساس کې د اوخې د سترګې نه توی کړه په چا دیړه دردېدو او یو ساس کې د اوخې د توی کړ الله دې کروڑونه رحمتونه ووري د رحمان بابا په قبر هغه وای گنج د عقل زار شد عاشق تر ساس کی اوخې گنج د عقل زار شد عاشق تر ساس کی اوخې نه خروار د عقل نه د عشق یو دانا عاقل ځانته وای کنه بزرگ ځانته وای نیک ځانته وای سر دې در پورې گنج د عقل زار شا د عاشق تر ساس کی اوخې نه خروار د عقل نه د عشق یو دانا صوفی صاحب تسبیح دی او صاحب ګمنځ دی او مسواک دی او ګیره دی ګمنځ کړي را ګمنځ کړي دا نو زاهد او تقوادار کړه تقوادار نو هغه وای زکه زاهد زهد کد یو جنت د پارا ته دا په کوټه کې دی لناسته الله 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 هو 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 څواره ماما ګره خدای مې مخې جنت راکې وای په ایمان بل سوای بل څه ټکه مګېستا لوی سفیان اجیان اجلا چلا دی ګره خدای مې جنت کوټړې کې سلا ناشته ګره خدای جنت راکې نو زکه زاهد زهد کد یو جنت د پارا زکه زاهد زهد کد یو جنت د پارا سرخندل نشی په اور بلد جانانا خدا زاهد تقواداری دې لپاره کوي چې جنت راته ملوش په انسانیت کې خو کمال دا نه ده چې ته جنت غواړې په انسانیت کې کمال دا ده چې د یار په زلف سر قربان کې تاسو خیال راغی سر قربان کې د یار په زلف باندې دا چا کړی والله العظیم چې د محبوب په زلف سر قربانول دا هسکی تاسو د صحابه یا د عشاق وګورئ یو خزه ده خزه رابعه بصری نامه ده خزه نیمه شپه ده اسمان ته ګوري چې زما پروردګاره دومره حق لرم ستا بنده یم چې نن در سره یو څو خبرې مخامخ وکم خزه ده دومره حق لرم ستا بنده یم چې یو څو خبرې در سره مخامخ وکم که زه په دې نیمه شپه کې را پاڅېدلی او تا ته په سجده پرته یم په دې نیت چې ته ماله جنت راکا نو ای زما خدای ستا دې په خپل ذات قسمی چې ټول عمر جنت په ما حرام کا چې مالا ټول عمر د جنت بوی ونخې او که په دې نیمه شپه کې زه را پاڅېدلی یم دې دپاره چې ستا د دوزخ نه یریږم چې ته چېرته ما دوزخ کې وانه چې نو ای الله بیا دې ستا په خپل ذات قسمی چې ما ټول عمر په جهنم کې واچوه ټول عمر نو ای زما خدایه ته پې پوهې چې زه په دې نیمه شپه کې تاله ولې پاڅېدلی یم ولې نه دې د جنت تمه داره یم او نه دې د دوزخ نه یریږم جنت چې ټول عمر رانه کې او دوزخ کې مې ټول عمر واچوه او که نه خبره درېیمه ده منځ کې ای زما خدایه تا ځان ته ویلی دي چې زه علیم بذات صدور یم زه د خلقو په سینو قادر یم چې ستا پړه کې څه ارادې دي نو یا الله که زما سینه او زړم درته معلومي او زما نیت نه دوزخ او نه جنتي
او نیت می دای چې ته زما شې نو خدای ته زما شه کنه ښځه ده. تاسو خیال راکړئ نه د دوزخ خبره ده او نه د جنت. زکه زاهد زهد کده یو جنت د پاره سرخندل نشی پور بلد جانانا اسم حاصل نکړ په شیخ په مولای کې اسم حاصل نکړ په شیخ په مولای کې پس لدی میوار دے ہر چیشی په میخانہ پام کو د منصور غند پدار نش رحمانا پام کو د منصور غند پدار نش رحمانا دیر داد عشق خبر مکڑا نادانا پوربل ځان قربانول دا د انسانیت کار. جنگ کې صحابه ولاړ دي او جنگي کې لګیا پیغمبر ولاړ یو غش راغی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم لستونه ته ولګي. سعد ابن ابي وقاص په ورمنډه کړه چې ورمنډه کړه داسې حمله په دشمنو کړه چې ځان پکې پاش کو. پا جنگ کې پیغمبر ورمنډه کړه او حضرت سعد پملا وټپولو ورته ویل ارمه یا ابا سعد فداک ابي و امي اے ابا سعد اولا د محمد مور او پلار د تانه قربان شي. خبره ده چې انسانیت هغه یو خاص درد دی چې د سړي په زړه کې پیدا شي تر څو پورې چې هغه درد د چا پړه کې نه انسان نه دی. ما خو درته وی هر څه بش وہ یوں تو ملا بھی ہو میاں بھی ہو حاجی بھی ہو سید بھی ہو پیر بھی ہو بزرگ بھی ہو یہ تو بتا دو کہ مسلمان بھی ہو. رنگ روپ شان و شوکت د بزرگ او د ولی جوړول دا خو آسان کار دی منٹ کې بش منٹ. لیکن یوں تو بتا دو کہ مسلمان بھی ہو او د مسلمان خاصیت څه ده هغه یو نره غوندې درد پړه کې پیدا د بل د پاره. لکه یو عاشق وایي چې ایک اونگ سے دل میں اٹھتی ہے ایک اونگ سے دل میں اٹھتی ہے اور درد جگر میں ہوتا ہے. ایک اونگ سے دل میں اٹھتی ہے اور ایک درد جگر میں ہوتا ہے. میں چھپ کے روتا ہوں جب سارا عالم سوتا ہے. ټول خلق دی نزور ته غلی جاړم بیا ته څه پوهېږې په هغه خوند او هغه مزه چا الله والو نه تپوس کوه. لکه یو بزرګ ته یو بادشاہ وی او بزرګا دا خپل نیمه بادشاہي تعالی در کوم. هغه ویل زه نیمه بادشاہي څه کوم؟ وی بادشاہي نیمه. هغه ویل والله که والم. اوس پاکستان کې خو د ضیاءالله کې اعلان وکړي چې راشئ ماما دا د سود د زکات پیسې تقسیمیږي. مې مونږ نه اوس د مسلو د زکات څه تپوس کوي. اوس نن سبا خو لوی مفتی چې دی صدر صاحب دی لوی مفتی هغه دی صاحبه د بینک د سودونو نه کټوتیو کې پاغې چې دی نامه د زکات یې ښه ده. ایو ملا ته مې ویل لکه تا هم دا اغستې دي دا پیسې ما ته علاو که نه مال والې ویل جنس بدل شي مال جنس بدل شي علاو چې جنس بدل شي بیا روا شي. ما ورته ویل ښه ده نو داسې چل دی چې زه تاله یو نوی واده کوم. نوی واده څه مطلب؟ مال به دا زړه دې پرېږده او نوی دله کوم. ویې که که نه مال په خره به د کنخاب جوړه خریله ورغوندم او بنارسی پې غوړوم. آ به کور ته درواله ما به ستا ښځه شي
نو ما ته خره چېرته ښځه کېږي نو مال سود چېرته حلالېږي او سود زکات کېږي. جنس بدل شو. تاسو خیال راغی دي. نو عرض مې دا و عزیزانو چې بزرګ ورته ویل زه نیمه بادشاهي زه څه کوم د نه علم. بھائی برائے خدا بادشاہی نیمه در کو اوی نه علم. پرونه خبره درته وکم پرونه نا جنیجو ډیرو ته تللی نو بیا د مفتی صاحب قبر ته ورغلی دی. چې قبر ته ورغلی دی نو هلته د مفتی صاحب زوی فضل الرحمن و اخر ستړي مشي خوارمشي د پښتو ملک دی خلک خدا سې کوي که الله چې په دې خلقو تیاره راغلی ده چې وزیر اعظم څنګه فضل الرحمن ته ورغی او د مفتی محمود قبر ته ورغی. نو ما وی چې دا د جنا صاحب قبر ته دا دنیا راځي او د ګلونو صادرې پې اچوي د دنیا بادشاهان راځي د ګلونو صادرې پې اچوي په هغې د هېچا کور وران نه شو. خو که جنیجو د مفتی محمود قبر ته لاړو نو تاسو نه ښځې وتښتېد. جنیجو څه وایم مفتی محمود صاحب قبر ته چې هغه تلی کېدی شي چې لا خدای لاندې رانیولی مې تاسو خیال راغی. جنیجو څه یو بل قسم تیاره ده په دې نو هغې یو بیان دی چې فضل الرحمن د شریعت بالخلاف چې کوي دا د حکومت په اشاره کوي. پرونه مشرق اخبار وګورئ پرونه نو په دا منځ پاڼه کې بیا همدغه محترم چې دی د آزاد کشمیر د صدر سره ولاړ دی او په ډیرو کې تقریر کوي لګیا دی. تاسو خیال راغی پرون ما ته وی چې ته د حکومت ملګری او په همدغه ورځ ستا فوټو د حکومت د صدر سره دی ورسره یو ځای تقریر کې لګیا دا زمونږ حال شو. دا ګناه د ملک د قانون ده. شریعت بل نن تا پیش کړی دی بل پیش کولو مطلب پوهېږئ مونږ لږ قسم په خدای چې بله ورځ راسې مې دې خلکو نه نور اړه دا بنو والا دلته کله راشي میش دی بنو یو میش والا نه مې مړه تور دی چې دا استقبالونه مې ولیده صاحب دا په ډګډګو سواره دي بیا جنیجو تقریر کړی دی چې په څو میاشتو کې به یو انجینیر بیا روزګاره پاتې نشي او بیا دا تاسو ورته کوم ګډ شوي یئ او بنګړې م ورته اچولي په څو میاشتو کې څو میاشتې درته زم وایم چې څو میاشتو کې به انشاءالله زه د پاکستان صدر کېږم والله که یو رانه بې غریب پاتې شي ټول به سرمایهدار کوم. دا زم ویلی شم که نه شم ویلی دا څه خبره ده. دوی چېرته ټینګېدی شي صاحب خان او نواب او حکومت او وزیر او وزیر اعظم هغې ته دوی ټینګېدی شي بیا دوی چې ورته کوم ډولکي غږوړي دي او کمې بنګړې ورته اچولي او ډاکټرانو ته ویلي چې کچھ دنوں میں سارا ملک ٹیپر ہو جائے گا ای ورته بیا ګډ شي. دې خوا وګورئ یو خبره مې درته کړې وه چې عباس دی عبدالله په معشوقو د جهان فخر عباس دی عبدالله په معشوقو د جهان فخر کړه فخر په هغه چې په سبحان فخر کوي. دا د دنیا معشوقې او محبوبان دي. په هغه ذات او په هغه شان فخر کوه چې په چا خدای فخر کړی دا هغه ذات اتباع کوه چې کوم ذات ته د مور په خېټه کې ساتلی بیا د مور نه را پیدا کړی او د مور په سینو کې درته پای پیدا کړه او هغې نه وروستو ستا نظام زندگی جوړ کړه د هغه ذات اتباع کوه. بنده به څه او هغه ته به سر ټیټول څه هغې نه به د روزګار توقع څه. د دې کائنات اصلي مالک خدای دی